السلام علیکم مرګرو څنګه له خی ټیک ټاک نن تاسو ته د خپل شپ تا ویډیو خیمه ان شاء الله مون سره ارته سم ربافونه اویلیبل دي تاسو ته یو یو رباب خیمه چې دا کم کم کوالټي والے دي د کم کم ځای جوړ دي لاول شروع بر دین وګو مون سره دا خسته ربافونه راغلي نن دا وګورئ بالکل لرګي هر یو شی خپز مواری باندې که څوک څه دب کول غواړي یا وای چې مونږ ته رباب پکار دی هر ځای کې چی نو واتس اپ باندې زموږ نمبر مونږ سره کانټیکټ کولای شئ تاسو ته په دې ویډیو کې ښکاري دا پکې بل کوالټي ده دا راغل دي خسته خسته ربافونه دي نو تاسو دا آنلاین هم آرډر کولای شئ شاپ ته هم راتلی شئ زموږ په سوات مینګوره کې شاپ ته او تاسو ته آلریډي زموږ دا نمبر په دې سکرین باندې ښکاري دا پکې بیا سیدار رباب ته دی کې ټول رباب سیدار جوړ شوی دی کې اوس دا غوږی چې کم دي دا هم قیمتي غوږی لګېدلی سو ګوډه بدلول غواړي سو ګوې جيره ساده رباب ته زبي ډيزاين کول غواړم دا اوس بالکل ساده دي باندې ډيزاين هم کولې شي صحیح ده بیا موږ سره بګیدا هاف صدف ته دم خخ خسته رباب ته دا اوس د دې لغوګي صرف ساده دي کته سوې جديد موږ ډيزاين ولا غوګي لګو نو هم لګولې شي کوي چې پدی باندې موږ نور کار کوو د صدف هم به کولې شي سو په نوم لیکلې شي یا چکر وای چې څه قسم کار وای هم زموږ سره کې دي شي صحیح ده خا وزدار باب راغلی دی همون سردام چاراوړی دا بهر ملک ته روان دی دې کې اوس دا کار کول دي ګوډی موډی دا ورته موږ بدل کړو د دې لرګي ته وګورئ دا اوس بیدانه دی ښه ښایسته رباب ته زموږ سره دا ځونډي میلاویږي کچکولې میلاویږي شابازې څه قسم شی تاسو غواړئ زموږ سره ټول اویلیبل دي څوک ربافونه مرمت کوي یا بې څه ډیزاین کوي هر څه چې د رباب چې څومره سامان دی بیګ ګوډی تارونه څه قسم شی چې کوم دی ټول زموږ سره میلاویږي صحیح ده او دا بله کوالټۍ والا دی دا هم ښه ښایسته رباب دی ښه ښکلی رباب دی تاسو وګورئ د دې د کوالټۍ هر څه وګورئ څه قسم ډیزاین کوئ څه قسم صدف وایئ څوک نم لیکل غواړي یا په رباب کې څه شی کمی آنلاین تاسو آرډر کولای شئ آلریډي زموږ په دې ویډیو کې تاسو ته زموږ د واتس اپ نمبر ښکاري په هغې باندې کانټیکټ کوئ صحیح ده زموږ سره بیا پکې دا افغانۍ دی دا هم ښایسته رباب دی د دې د غوږو ته وګورئ د ډیزاین ته وګورئ د لرګي ته وګورئ دا وګورئ ښایسته رباب دی د دې د سړۍ ته وګورئ تاسو چې څه قسم ډیزاین غواړئ که په سړۍ کې غواړئ مکمل رباب کې غواړئ تاسو ته خیم په نمبر راځم انشاءالله دا اوس وګوره په دې باندې اوس بالکل مختلف کار شوی دا په کمتر ربابونه که څوک غواړي د چا سره خپل رباب وي او وایي چې داسې کار خواهش کوم نو هم کیدای شي صرف ټایم به راکوئ انشاءالله چې څه قسم تاسو غواړئ هغه شان کار به کیږي دا اوس کابلی لرګی دی دې باندې اوس دا سویا هر څه لګېدل دي که نه نو هم دغه شان کیدای شي صحیح ده ها بیا پکې دا فل صدف دی دا موږ سره ښایسته ښایسته کوالټیانې راغلي دا وګورئ نو چې څه قسم ډیزاین تاسو وایئ هغه هم تاسو ته میلاویدای شي صحیح ده موږ سره تیاری کم هغه به تاسو ته وایو نوروم که تاسو وای په دې کې اوس تاسو بلپرس کې یو ډیزاین خوښ شي چیرم والا بالکل سیم دا ډیزاین پکار دی نو هغه هم تاله جوړولی شو صحیح ده څه مسله به نه وي زموږ ته صرف دونه بجې ټایم به راکوئ که کوم اویلیبل وي په ټایم باندې بکنګ کولی شئ څه مسله به نه وي یا څوک وایي چې یاره موږ آنلاین کلاس اغوستل غواړو نو آنلاین کلاس هم زموږ سره اغوستلی شئ د واتس اپ په ذریعه باندې نو هغه هم څه مسله نشته صحیح ده دغه آلریډي زموږ دا نمبر چې کوم دی دا تاسو ته په سکرین باندې ښکاري نو په دې باندې موږ سره رابطه کولی شئ دا اوس بل مختلف ډیزاین دی
ټول ان شاء الله هر یو بده یو بلنا بدل بدلی صحیح ده دا ټول راغلی دي خسته خسته ربافونه راغلی دا به کوسو ګوري دا به بلخ کولی ډیزاین دی اوس د غوږو دا ډیزاین چې کم دی دا هم مختلف دی څه قسم ډیزاین چې تاسو غواړئ هغه میلاویدی شي بعضې کسان وایي یاره زما رباب ته دا کرش نشته نو دا هم زموږ سره میلاویدی شي دا تارونه ښه ښکلي سیف وي لاس نه خوږی څه مسله پکې نه وي صحیح ده نو دا هم میلاویدی شي څوک وایي زسترې پردې غواړم څوک وایي سلورو پردو والا استاد دریو پردو والا نو سلورو والا ګوره پرده څه مسله نه کوي دغه د پنجو منټو کار دی پرده ورته بله هم لګي پنځه ورته هم لګي پردو ټینشن مه کوئ تاسو رباب صرف خوښوئ نو په هغې کې پنځه پردې هم لګي سلور هم لګي درې هم لګي صحیح ده د پردو څه مسله نه ده دا وګورئ ښه ښایسته ښایسته ربافونه دي ښه انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې بلته هم دغه کوو نور نوي نوي ربافونه ټول په یو ویډیو کې ټولې خبرې نه راځي ویډیو ډېره اوږدېږي بعضې کسانې بور کېږي که نه وای یاره دا ویډیو خو ډېره اوږده ده او دا صحیح نو چې څوک د رباب ښه وخت کوي نو انشاءالله په هغې کې تاسو ته به ښه ښکلې نوې نوې ویډیوګانې راځي تاسو په یوه خبره نه پوهېږئ یا په یو شي نه پوهېږئ نو مونږ سره په واټسایپ باندې کنټیکټ کوئ الرډي تاسو ته زموږ په سکرین باندې دا نمبر ښکاري دا به کې اوس ساده رباب راغلی پېښورې دا هم ښه ښایسته رباب دی اوس که یو کس وایي چې زه په دې صدب کول غواړم استاد زما دا رباب خوښ دی ما لپې نوم ولیکه یا صدب رالپې وکړه یا رالپې چکر یې وکړه نو هم څه مسله نه ده هغه هم کیدای شي صحیح ده هېڅ پرابلم نشته اوس دا ډیزاین دی دا هم ښه ښکلی ډیزاین دی دا وګورئ اوس په دې کې دا مرغۍ دي بعضې خلک وایي یاره دا مرغۍ به څنګه کوو نو که ستاسو رباب وي ساده یي چې صرف وایي ما له به سمپل مرغۍ وکړه یاره له نوم وکړه نو هېڅ مسله نشته صحیح ده څوک ګوډه چینج کول غواړي یا څوک زده کړه د رباب کول غواړي په هر قسم خبره